سلامونه دوستانو، امید چې ټول سره روغ او جوړ یاست. البته زما نه یو ملګری پوښتنه وکړه چې موږ دغه انلاین ټریډینګ یا بایننس باندې خپلې پیسې ولګوو او که نه. سوال خو ډېر ښه سوال دی، ځکه ننني ځوانان په دې کې پیسې بندوي او ځینې ګټې کوي او ځینې پکې تاوانونه کوي. خو مخکې د دې نه چې درته وایم چې بایننس کې یا آنلاین ټریډینګ کې پیسې ولګوئ، را به شو لنډ فرق به د بایننس او د افغانستان د سیاست ترمنځ به زه تاسو ته ووایم. البته په بایننس کې موږ ورځې، شپې، هفتې، کلونه کینو او ګرافو ته ګورو چې دا ګراف بره لاړو، دا ګراف لاندې لاړو، دغه پیسې واخله، دغه پیسې خرڅې که. خلاصه د کلونو زحمت نه وروسته موږ کولی شو چې 100، 50 یا 200 ډالره پکې پیدا کړو. خو د دې نه مخکې چې لاړ شو چې د دې خاتمه څه کېږي، را به شو د سیاست باندې به هم لږ خبرې وکړو. که تاسې وګورئ دغه د افغانستان پخواني سیاستمداران پیسې په ډېرې په سختۍ سره وګټلې او دای چې څنګه وګټلې په دې به موږ او تاسې سره خبرې نه کوو. نو تاسې وګورئ حاجي صاحب چې اوس په محکمه کې ناست دی، د یو بوتل د اخیستلو پیسې تاوان ورسره هم نشته. دا ځکه درته وایم چې د بایننس او د سیاست ترمنځ دا توپیر دی چې د دې شاته غټ غټ خلک ناست دي چې د بایننس په اصطلاح کې ورته ویلز وایي او دی په دې ښه پوهېږي چې تاله کله پیسې درکړي او کله بیرته درنه واخلي. مطلب د بایننس خاتمه داسې ده چې دا خلک یا موږ او تاسې په کلونو زحمت نه وروسته دغومره پیسې چې پیدا کوو، په یو شپه کې ګوره چې ګراف لاندې تللی او 1000 ډالر دې راغلي 100 ډالرو ته یا 200 ډالرو ته. مطلب ستا هر څه تلي او دا ډېر بیرته زحمت غواړي، ډېر زحمت غواړي چې تا بیرته ته 200 ډالرو نه څنګه بیرته 1000 ډالره جوړې او بیا د هغې نه وروسته ته ګټې کوې، نو دې کې ډېر غټ تاوانونه دي. نو که زما نه دا پوښتنه وکړئ، زه یم چې راځئ د دې نه که چېرته نور آنلاین بزنسونو باندې کار وکړو، لکه امیزون شو، علی بابا شو او داسې نور، چې دې سره تاسې آنلاین ټریډینګ زده کوئ، یو بزنس زده کوئ، غواړئ په دې باندې پوهېږئ چې څنګه یو شی خرڅ کړئ او څنګه یو شی واخلئ، کوم شی سټاک کړئ، نو زه یم چې دې نه به دا ډېر بهتره وي. او که چېرته د افغانانو تجربې ته راشئ، په دې کې نوینه بره خلک تاوانونه کړي. دا اوس زه خلک پیژنم چې خپلې پیسې لګولي او تاوانونه یې کړي، اوس دې وتی هم نشي، مجبور دی ناست دی په کلونو کلونو بیرته زحمت وباسي چې تر څو هغه خپلې پیسې بیرته پیدا کړي. آیا کولی شي که نه؟ چاته معلوم. ستاسو په دې کې څه نظر دی؟ مهرباني وکړئ په کمنټ کې را سره شریک کړئ.